Hello students, welcome to my channel Chemistry with Hassan. Students, نن چې کوم دین تاسو سره د کلاس 9 chemistry په پیج نمبر 24 باندې ټاپک دی chemical species دا چې کوم دینو ډیسکس کوم. نو students تاسو ټایم ویسټ کول نه مخکې چې کوم دینو راځم ټاپک طرف ته. ټاپک نوم دی موږ سره chemical species. نو chemical species موږ سره اساس دی دا موږ سره اټم هم کې دی شي مالیکول هم کې دی شي آینز هم کې دی شي او د chemical species کار څه دی ټیک ان پارت ان chemical reaction دا به chemical reaction کې حصہ اخلي. او د دې فرست ټایپ موږ ډیسکس کوو آین. سټوډنټس یاد ساتئ اټم چې کوم دی موږ سره نیوټرل پارټیکل دی او موږ سره چې نمبر اف الکترون او پروټون دی دا په تعداد کې ایکول دی. نو دی وجه دا نیوټرل دی یعنی پلس او ماینس برابر دی. نو یو بل افیکٹ کینسل کړي موږ سره ویلیو 0 راشي. نو اټم از ا نیوټرل پارټیکل ځکه چې نمبر اف پروټون الکترون دا موږ سره ایکول دی. اوس چې کله اټم الکترون یا لاس کی گین کی مطلب الکترون کم شي یا سیوا شي یا پروټون سیوا شي نو د بیلنس بټوین نمبر اف پروټون ان الکترون از ډسټرب. نو موږ سره چې کوم پروټون او الکترون دی په اټم کې د دې چې کوم بیلنس دی دا خو مخکې ایکول خو دا ډسټرب شي مطلب الکترون ته یا لاړ شي یا گین کی. نو so there is a net charge on the atom. نو موږ سره په اټم باندې net charge راشي. نو موږ د آین ډیفینیشن څنګه کولی شو د پارټیکل that carries an electron charge electrical charge هغه پارټیکل چې هغه په اټم باندې راولي electrical charge نو دا موږ سره پوزټیو چارج هم کې دي شي مطلب پروټون کمې هم کې دي شي الکترون کمې هم کې دي شي ډیو ټو د لاس اور گین اپ ون اور مور الکترون از کالډ ان آین. یو اټم نه الکترون لاړ شي یا گین کی نو په دماغ یا پوزټیو چارج راشي یا نیگیټیو چارج راشي. دی پوزټیو نیگیټیو چارج شو کولو د پاره مونږه اټم چې کوم دینو په دماغ چارج راځي او دې ته مونږ سوایو آین. سیدا اوس چې کوم دی کنه اټم مونږ سره نیوټرل دی نیوټرل اټم دی. اوس چې کله د دې سره د الکترون سیوا شي چې د سره کله الکترون سیوا شي الکترون دا گین کی نو د باندې براشي ماینس چارج او هغې ته مونږ وایو اناین. او چې کله دا الکترون لاس کی نو د سره به پروټون سیوا شي په د باندې براشي پوزټیو چارج او هغې ته مونږ وایو کیټاین. ټیک شو دا ډایګرام دی. اوس چې کوم دی نو راځو د دې ټایپس طرف ته. فرست ون مونږ ډسکس کوو کیټاین چې کیټاین څه څیز دی. یاد ساتئ چې کله اټم الکترون لاس کی او د اوټر موسټ شیل نه یاد ساتئ په اټم کې چې کوم دی نو شیلز یې مونږ سره نو اوټر موسټ شیل مونږ سره هغه شیلز دی چې کوم په هغه الکترون پکې پراته دي چې کوم په کیمیکل ریاکشن کې حصہ اخلي. نو زه به دا ووایم چې the atom which loses electron from its outermost shell a net charge is affared on an atom. Now charge per rashi this positively charged species is called cation. Which the atom na kama species جوړ شو دی باندې positive charge راغی او دا positive species ته مونږ ویل شو cation. اوس چې کوم دی کنه پوزټیو آین always have less number of electron ځکه چې د پوزټیو چارج سره الکترون نشته نو په دې کې به چې کوم دی موږ سره less number of electron that the number of proton. نو سمپل خبره ده الکترون به کمی او پروټون به سیوي. نو the following equation show that the formation of cation from different atoms. موږ سره لاندې چې کوم equation دی په دې باندې موږ سره شو کوي چې موږ سره به کیټاین څنګه جوړیږي. لکه زه دا وایم چې هایدروجن اټامیک نمبر 1 دی اوټر موسټ شیل کې یو الکترون دی د یو الکترون لاس کو په هایدروجن باندې +1 راغو پلس چارج. سوډیم دی د اوټر موسټ شیل کې یو الکترون دی یو الکترون ته لاس شو پلس چارج پر راغی +1 یو الکترون لاس شو. دا څنګه میګنیشیم اوټر موسټ شیل کې 2 الکترون دی نو د دوه الکترون لاس کړو نو په دمه دی راغی +2 چارج. سټوډنټس دا موږ سره کیټاین کیټاین څه دی چې یو اټم کله الکترون لاس کی او په دمه پوزټیو چارج راشي مطلب پروټون سره سیوا شي نو دا موږ سره دی کیټاین. او چې کوم دی سټوډنټ راځو اناین طرف ته. اناین چې کوم دی د دې الټا اناین چې کوم دی موږ سره چې کله سټوډنټس اټم الکترون گین کی او په دمه چارج راشي هغه نیگیټیولی چارج سپیشي ته مونږ وایو اناین. ټیک شو مطلب یو اټم چې الکترون گین کی نو د سره ماینس چارج سیوا شي او په دمه چارج راشي نیگیټیو چارج او دغه نیگیټیولی چارج سپیشي ته مونږ وایو اناین. سیدا یاد ساتئ چې نیگیټیو آین مونږ سره په دغه به الکترون سیوي او پروټون به کمی. او د فالوینګ اکویشن موږ ته دا شو کوي چې اناین موږ سره څنګه د ډیفرنٹ اټم نه جوړیږي. فلورین د اوټر موسټ شیل کې یو الکترون دی د چې دا الکترون گین اوټر موسټ شیل کې 7 الکترون دی د چې کله دا یو الکترون گین کو نو د باندې راغی -1 فلورین او شو کلورین دی
اوټر موسټ شل کې 7 الکترون دي، یو الکترون یې ګین کو -1 پې راغو. اکسیجن دی ویلنس شل کې 6 الکترون دي، 2 الکترون یې ګین کړو -2 پې راغی. سټوډنټس دا موږ سره اسانه غونته ټاپک و کیمیکل سپیشي. نو کیمیکل سپیشي موږ سره 2 ټایپ دي، یو موږ سره دی کیټاین، بل موږ سره دی اناین. کیمیکل سپیشي څه ته وایي؟ یو اټم باندې چارج راشي، یو اټم باندې پازیټیو چارج راشي یا نیگیټیو چارج راشي، د پازیټیو او نیگیټیو چارج ته ویل شي آین. آین موږ سره 2 ټایپس دي، کیټاین چې کوم دی نو کله یو اټم الکترون لاس کی په د باندې پازیټیو چارج راشي، پروټونو سره سیوا شي، دې ته ویل شي کیټاین. او اناین څه ته وایي؟ اناین چې کوم دی نو یو اټم الکترون گین کی، پروټونو سره کم شي، نیگیټیو چارج سره سیوا شي، نو په هغه باندې راشي نیگیټیو چارج. دې نیگیټیو چارج سپیشي ته موږ وایو اناین. نو سټوډنټس که ویډیو خوښ شوي نو چینل سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او مخکې فرند سره هم شیر کړئ. السلام علیکم.